وش ده لا علم بيانية ودي تقول كده الله رب اللي تقبل علم براخة علم بياني سؤالتي بدي مسألة بس إذا الله ده علم بيان ولي نقول دي ده بارا چه الله رب اللي زد سره و ناشنا علم ده نچا سره چه ده علم ده اگه سره ده طاقتوم شدی چه عذاب را ولی نچا سره چه ده علم ده نو اگه پا دی خب پوه ده چه کل با عذاب را ولی و کل نه او چال عذاب ورکول پکار ده و چال نه درم خبر پا که ده پرته ده چه ده کم رب سره دوم را پراخه علم ده نو اگه گوره ده ظالمانو نه خبره نده اگه ده نیزدی بندگانو نه خبره نده اگه ده مؤمنانو ده حالاتو نه خبره نده اگه ده کافرانو ده حالاتو نه خبره نده خدا هر سبکی گی لازم زکر چه دنیا میدان ده امتحان ده ده هر سبکی گی والله اینی پا دی که بیده ایمانونو پتلگی پا دی که ده منافقت پتلگی پا دی که ده کفر و ده اسلام پتلگی وعنده مفاتح الغيب او ده الله سر کنجیانی ده غیب دی لا يعلمها إلا هو نبويه باغي مگر صرف الله غيب وكنج يعني صرف ده الله سرد قول ده غيب ده غيب ده خبري دمرا خاص تي چا الله كنج يعني ذكر كي دي كنج يعني الله سرد يعني ده يو قسم سندق كي بندي دي وغي تك تعلو عليه شوية ده ومخلوقاتو كي سب باغي نبويه اگر كاغا نبي ده كاغا ولي ده کاغا ملائکو کی دے کاغا علم دے کاغا پھر دے کاغا مرید دے کاغا ہر سوک دے دا غیب و کنجیانی اگر دا اللہ سر دی کل دیسی ہوشی چی اللہ پا دی غیب و بندی یا بندل خبر ورکی چی دیسی بکی نو دا دلی بندل کمال ندے اللہ پوکو لگا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلوی قیامت کی با دیسی کی نو قیامت وقلی دلی ندے نتیا خبرو چا تی خبر کو اللہ تی خبر کو خواہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کلا ہوئی وی بنی اسرائیلو کی او پیر دا قیسے شئے ہوا نو اکو بنی اسرائیلو کی ندے پاتی شئے او ذکر ہوتا اللہ قرآن کی ویلی سورت القصص کی کمنگ دا قرآن او دا پیغمبر دا حدیثونا پا صحیح طریقے سر ہوئی کنو اللہ چی دا مذہبونا دا فرقے دا زندہ باد مرد آباد دا قیسے با طولی ختمی شو منگ با طول یوشو مشکل دارے چی منگ طول قرآن و حدیث تر وجوہ نکو قرآن کی اللہ خصفا پیغمبر تا ہوئی وی اے پیغمبر سورت القصص کی وی تپ آگا ٹیم کوئی تور خواہ کی نوی کل چی منگ موسیٰ علیہ السلام تاواز کرو تا نوی علتا او تا نوی خبر دا مدین والاونا او تا نوی پا مدین والاو کی تو دلیل لے بدیوانی چی پیغمبر حاضر ناظر ندے پیغمبر پا علم الغیب نپوئی گی کو اللہ تی خبر کو اللہ وی گورا سورت یوسف کی وی پیغمبر تپ آگا وقت کی نوی کل چی دا یوسف علیہ السلام رونو دا گدا پارا چل جوڑ کلو او اگل نقصان ورکو پا سورت آل عمران کی اللہ پیغمبر تا ہوئی وی پیغمبر تا پا آگا وقت کی نوی کل چی دا مریم پا کفالت بانی جگڑا روانو یو ویزب کفالت کم بل ویزب کفالت کم تا پا آگا وقت کی نوی سورت حود کی اللہ دا خبر ذکر کردی دا دا پیغمبرانو دا قیسی ذکر کی دا پوخانو نو بیاو تا اللہ وی نتا دا دین خبر وی نستا دا امد دا دین خبر خومنگ تا خبر کری نجاون پا ملکونو کی غٹا جگڑا روانا لیچی پیغمبر سر علم الغیب شتی او کنا پیغمبر حاضر ناظر دے او کنا کچر تا دی خلکو کی انابتی او دا قرآن یو آیت تا کینی فیصلہ با ونشی فیصلہ با اوشی خو مارکٹ با بند شی تجارت با بند شی بیا با خلق زندہ آباد مرد آباد چاہتا ہوئی بیا با زم مالون دا چانا وہاما بیا با زم پیسی دا چاہ خورما زمان خیرٹ بسنگ ساتھ لے کی زکر دا جگڑی چکے میں روانی زمان پا دی علاقو کی کاغا افغانستان دے وکا پاکستان دے وکا بنگلدیش و انڈیا و دا خوشا دا ملکون دا مسلمانانو یا کم ملکونو کی چی مسلمانان دی ال تا دا جگڑی پا زور زبردستی روانی شوی دی زد، تعصب، عناد، جہالت دلتا ہوئی دا اختلافات نیشتی بسعودی عرب کی خطول متفق تی با قرآن و حدیث بانجی دلتا منگ فرقو نلیدہ دلتا زندہ باد مردہ باد نیشتی دلتا جنڈی نیشتی دلتا چغی چوہاری نیشتی ولی زکا چی ندیز علماء یو دی دا قرآن و حدیث با تابداری بانجی اواری دا طول چی دا طول قوم
دي صحیح دین ترا واپس زمون ملکونو کې د ډلو دا کوشش ته چې دا قوم کم طرف تراشي زما ډلی تراشي قران او حدیث لري سره زینه خو زما طرف لراشي مال راشه مال ار یو خپل سینه ټپي نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي او الله دې موږ کې اتفاق او اتحاد راولي او زموږ د اختلافات او د کینې او د دشمنیانې د الله رب العزت ختمې کړي. ها حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري کې حدیث دی عبد الله بن عمر رضی الله عنهما وی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې مفاتيح الغيب خمس لا يعلمهن الا الله د غیب کنجیانی پنځه دي صرف الله ته معلومې دي. او بیا د سورة لقمان آیت تلاوت کو چې الله وی ان الله عنده علم الساعه د الله سره علم د قیامت دی وينزل الغيث د باران در اوریدو علم ويعلم ما في الارحام او د مور په خېټه کې چې کوم ماشوم دی څومره دی څومره وخت پورې به ژوندی رزق یې څه دی رنګ یې څه دی شکل یې څه دی ټول علم د الله سره دی. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا او یو نفس به سبا څه کوي د دې علم د الله سره دی. وما تدري نفس بأي ارض تموت او یو نفس به په کومه ځمکه باندې مري د دې علم د الله سره دی. دغه بنیادي خبرې دي نو په غیبو کې نورې خبرې هم راځي خو دا یو کنجیانې دي. حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نه دی ویلي چې غیب صرف دا دی وایي د غیبو کنجیانې پنځه دي کمې کمې دي چې یو کس یې بیان کړي نه ته نه تاسو خو څه واورېدو پښتو کې کن د مور په خېټه کې کوم ماشوم دی هغه باره کې علم باران راورېدو علم سبا به څه کېږي په کومه ځمکه به مرم قیامت علم دا کنجیانی دا غیبو دی دا اللہ سن اشنا علم دے خو منگ دا خپل رب سیدنا دے پیجندلے چھتا یقینی ہوا ہے قسم پر دا خورم چھ منگ دا خپل رب سیدنا دے پیجندلے کم منگ دا رب سیو پیجندلے نوزا منگ دا ہر سوا برابر شی یعنی دیسی رب سر رابطہ منگا کمزوری کلی دا چھ اگر سر ناشنا علم دا سب دی آیت کی دا اگر دا علم سب یعنی اگر آسی اگر جلکی ہون تکی بیان شوی دا نور دا اللہ دا علم پا بارکی دا اللہ پا بارکی چی خبری شروع کر اللہ پا خبر قرآن کی ہوئی وی که دا دریابون سمر چی پا دنیا کی دی دا طول سعیشی او دا ونی طول قلمون شی او پا دی بندی شروع کی تاسو دا اللہ دا خبرو دلی کلو دا اللہ دا صفات دا بیانولو دا اللہ دا شان دا بیانولو نو دا هر سب ختم شی خود اللہ دا شان بیان صفات خبری با ختمی نشی نو پا دی وڑا جب بندی او پا دی کمزوری بدن با منگ دا اللہ سا شان و صفت بیان کو خو سمر چی را تا معلوم دی نو دا غی مطابق من خفل رب نرے پیجندلی او دا مشعور خبر دا چی سمر اللہ پیجنی دوم رب تیری گی و دوم رب دی اسر محبتی کنه دیم داوری دو کنه دا تل تاسر لاس که دا چانه تا پوس مکوا تا دا معلوم اول گواری کنه تا بخپل سوچو که تل اللہ نا سمر ایریگ و سمر دیو سر محبت تی دا تل تاسر بخپل لاس که دا خپل ورست و گوره سعر نا دا ماخام پورستا سنگ ترتیب دی اللہ لتسکی دا اللہ لدین دا پار تسکی تا تا بخپل پتاو لگی جا اللہ سر دی سمر محبت تی و سمر نا سمر ایریگ و سمر نا سمرا جی تخبل رب پیجنی دمرا بوتن ایج دیکھی گی سمرا جی پیجنی دمرا بوتن ایج دیکھی گی وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحُرِ او اگر پوئی گی پا آگا سچی پا وچاو دریاب کی دی موتا بانی بانی پو موتا دی وچاو دریاب نا باہریو کسنگا عام خبر بس ار سب کی رال وچاو دریاب سی شے پاتی شو سی شے پاتی شو اس باتی نشو دیکھ یہ ردہ کل چند اللہ نے فرمانی کیا کہ نہ اسے گناہ کیا دیات ساتھ چکر اللہ پوئی گی پاگا سچی پا وچ کی دی اور پاگا سچی پا دریاب کی دی اور پا دیکھ زیر ایم دی دا مومنان و دیندار رو دا پارا چی غم مکوا تا تا که تکلیب در رسی پتا که سخت رازی یا تا دینداری کیا دا ہر سال لائینی دا دی بدل بدلی در کئی دا زائے نزی. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا او نپریوزی او پانا مگر پوئی گی اللہ فاغی
شنا شنا علم دي دي دنيا كي سمرة ويني باي بي اشمارا او بيا پا دي ونو كي بسمرة پاني كما پانا رو لیگي كما نرو لیگي سو رو لی دلی دي سو برو لیگي دا طول علم دا اللہ سر دي دا سنا شنا علم دا اللہ سر ولا حبة في ظلمات الأرض أو نبريوزي ودانا بتيرو دزمككي ولا رطب أو نلنشز ولا يابس ونوج إلا في كتاب مبين مگر پا كتاب خكاركي دي دزمكي پا دي تيرو كي ودانا بريوزي الله رب العزت داخل داني نا خبر دي كلم دهي كوچي الله تي خبر دي يعني گورا دا نظم کی تلانا صرف دا اللہ دی علم تو گورا دا با دا بلا کی گی یعنی دا مستقبل علم دا تو دا نظم کی تلانا بیا دا غنم و پسل دے آگا غنم بیا اڑکڑی شو میدکڑی شو دا گینا یعنی دا اڑچ روالی دا دی دا زر زر دا اللہ تو معلوم دا بيدانا دي اولوكي دي ذراتوكي با سمرة دا پلاني خيطي تزي او سمرة دا پلاني خيطي تزي او سمرة بزائقی او سمرة نا او سمرة دا چاپا نصیب دي او سمرة نا دا طول علم دا اللہ رب العزت سا وخم مطمئنو سا یاریگا ما چلی دیس رب بندگی کیا کنا مطمئنو سا یوازی بدی نپری دی پا شرط دا دی چی تولا دین پرین دی منگا زان نسم دا سی دقا جو رکڑی دی زمان دا خانه پوری یعنی چه زمان با دا دین سر نلگی او زبا دینداری دا سی دا خپل مرزی مطابق کوم چه کل دیسه لگ پاریگا وما تک خطا منز با کوم باقی کوم یا من دی دا دنیا سوچ بای خو اللہ با گره زمان هر سا پورا کئی اللہ با هر سا مال را کئی ولی ما کریمه نده ویلی اولی زی چرا منز کوم الاسمنت که چرا تنگی واما و دا من دا بیا جمعات نوام دا زمان خانه پوری دا یعنی زمان مرزی و اللہ با ما سر لازم رستکی و ما سر با چیرے مالا با طول دنیا راکی و مالا با آخرت راکی اتا کمی گڑی وڑی وی دا گڑی وڑی وی دا دا رب تا نپری دی یوازی شرط سلے چی تپری ندی دین دا اللہ بیلی نپری دی ان تنصر اللہ ینصر کم کتا سو اللہ مرستو کس طرف مرستا کی دا اللہ مرستا اللہ زمان مرستی زورت ندی دا اللہ را دین مرستا تی مراد تر اللہ را دین مرستو کا او کستای مرستو نکا بیاراش خبرو کا تر اللہ دین مپری دو کتے پری خو دی بیاراتو ہے تا اللہ مئی رو کتے رکڑ بیا خبرو کا من طول پا خپل ملامت ایو حقیقت کی دیشی موتا یو بلتا ونو ویوزکی چی غوارو دا چی جامم سپائی داغ پی نلگو زن نوگر بوزرگان جوڑ کری دی خوچی زن لکمرہ کی کین استی نو سو چوکا اسی تسیی روانی بس نو موتا باخری نتیجہ با دروزی چی منگ بزن ملامت کو اللہ ملامت کو لیشو سوک با اللہ ملامت کی جنہ زب برابری امو زخو پخپلو شرطونو برابر یا مولیازو بللہ خود اللہ را طرف نصرانلو دانی شکی دی گینه ننی تجربو که چلاری دی درست بعد خپل کمره که پریو تی خواب جور سوچ بو که دا تچلی گیه تسی روانی تر دین مطابق برابری تر دا اللہ سر پورا وفاداری تر قربانی ورکی دین دا پارا تاسو سخت تیره کړی دین د پاره تاسو به زمانه خی زه خو خپل ځاني دا ویم چې زه خو دیسې څه خبره ذکر کولی نشم چې ما دین د پاره دا توره وهلې چې زه نشم ذکر کول او حیا راله راځي د الله نه چې زه دا ویم چې ما دا کړی دي زه سوچ کوم زم د الله به وایي چې داسې سپک بنده دی چې دا خبرې ذکر کوي چې ما دا کړی او ما دا کړی نو کیدی شي تاسو ډېر څه کړي تا سوزان ملامت نکی خوزا خوزا ملامت کوم نو دکا رب تا نپری دی کچی تی دین پری ندی تا نی ری
کوچی تیر نگی نو دا هر سه علم دا اللہ سر دے بیا غم ندے پکار ہاں دریز غمو ندے پکار یعنی غٹا مسئلہ نا سبا دا بازو لکا منگ چی قائدہ وایو کنا وارو منگ با یادو علیف با تا تھا یا علیف با تا تھا او دا منگ یا پوری یادو خیلوم دیکن نو دا علیف نے شروع کی گی پا یا ختمی دا بازو قائدہ دا دوڑی نے شروع کی گی پا دوڑی ختمی گی دا سر یہ ہوئی رجے دوڑی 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 اخیر اکی دوڑی خیٹا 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 پیسی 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 لیکن غب مکوا یو رب دے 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 ہر سن خبر دے دا ہر سے لکلی دی الا فی کتاب مبین اللہ دا ہر سے بخکار کتاب کی دی تا اللہ پا علم کی دی رزق بتا تدر رسی تا لگ دیر کوشش کوا اسباب لگ لٹواو چی دین پا حدودو کی دن نہیں انشاءاللہ اللہ دی نزائے کی نو دوم رقم ندے پکار چی سڑے پکے دے دین پا لحاظ کمزوریش علم دا اللہ دا غیب بیان روان دے وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُم بِاللَّيْلِ او خاص اللہ غزات تے چی ودا کی تاسو پشپکی يَتَوَفَّاكُم گُرَا وفات ناقصتے چی وفات خو مرک تا ہوئے کن نی ترجمہ دیسی دے کی بلکل دا قشن ترجمہ کے سنگ چی دا لفظ دے نو بیادا چی اللہ غزات تے چی مڑا کی تاسو دے شپی او خوب تا اڑکے مرگ ویلے کی گی سا چی دا بدن نبیل کلو جو انسان قبر اللہ چی آگے تا گھٹ مرگ ویلے کی اس دا علم دا اللہ دے و قدرت دا اللہ دے کنا چی اللہ دا انسان نو دا کی دے با اودشی خو قدرت شو کنا او بیا دا انسان چی اودشی کپا دی کری دا اللہ عجیب قدرتو نولی دو تا با حیران چی سکون دے بدن تا چی کم ملاو شو چا اللہ خوب نراولی گولی خراستنی واو لے ونے بشیو دا خوب نرازی بدن تا دا راحت و سکون او نعمت پا کم دے و سوچو که دا خوب نوے سوچو که ایسے که زمان بسال وے چی دا ورزی زمان ترتیب لگ گڑ وڑ شیو لگ خوب رانا گڑ وڑ شیو بس بیا منگا سر نیولے استرگیم تکی سریو یہ روی طبیعت میں خراب اس که دا خوب دا سر وے نا او دا شپی دا سکون بکنے او بیا آگا کا دنیا پوری جسمن خطی دی بیا خوب دا گوی شپم منده وی دا گوی خوب حالات بیا لبنده خراب وی زگی جاو بوی چی خوب خوب کیسی میدیشی دا بریک چی بکی آگستے کی دا سر دا پارا آگستے کی دا خوب دا پارا بیا بکی دا بریکونم نو بیا مسلسل دیگی او نو دیکی دا اللہ قدرت دا اللہ علم دا اللہ احسان دے چی دا پا منگے کڑے چی دا شپے دی دمیل پیدا کڑے دی او چی نیش پا کئی سو کی شپا کولے نیشی او چی شپے کی سو کی ورس کولے نیشی دکہ ما تاستوی کہ دا اللہ دا قدرت بارا کی من خبری شروع کڑے گا نا نا ختمی دون کی موضوع دی او ما ارادہ دی سی کڑی دا اللہ عالم چی نصیب کی بداگی پورا کولی او کنا سلی کل ما شروع کڑی دی دا اللہ دا تعظیم او دا قدرت پا بارکی چی کم ذکر قرآن کی او حدیث کرا گلے قرآنی آیات او حدیثونا او دا دیر اگدی سلسلہ دا سلک دیر لکل پا کما کڑی دی کلٹیم ملاو شی کھین اموتا پا دینیت چی منگ دا اخبر رب او دا قدر قدرت دا قدر علم دا قدر شان دا قدر عظمت سنہ سو پی جنو سنہ سا طول کو نیشو پی جن دے سنہ سو پی جن چی دا قدر ویری دا قدر محبت پیدا شی دا قدر نیجدی شو دا دیر خوندور موضوع او کچر تا اللہ توفیق راکو انشاءاللہ پا دی درسونو کیوں میں او سلسلہ شروع کو دا اللہ دا عظمت او چی سو پوری اگر سلسلت لبینو بے سم خیال دا اللہ دا عظمت او دا شان خبری چی پا دی عنوانی او سلسلہ شروع شی کنا اگدا سلسلہ اگدا تکا چی دا اللہ ببارک خبری سڑوی چی مرگ نرات لفظو تناسو پا مخمی اوریدو پا مخمی بینو والی پا اوریدو کیم خونده پا بینوولو کیم خونده اللہ دا چی سڑی بزرگ کی ایمان نی اب جدا خبری نو دل اللہ قدرت تا چی مرگ راولی